اسلام علیکم زما ګران منوال ز فیضان گلستان یو زل بیا حاضر ملګرو زما چې کوم نن ټاپک دی هغه دا نازی اقبال بل واده دا خبره رښتیا ده که دروغ ده نازی اقبال بل واده کړی دی جاوید فیضا ورته طلاق ورکړی دی هغې نه باوجود چې دی نو هغه هغې سره پاتې کیږي او په کوم وجه باندې پاتې کیږي آیا تاسو په سکرین باندې دا تصویر صحیح کو دی کس هغه میرغضب دی میرغضب صاحب د غضب کمال کړی دی نازی اقبال سره په لاس کې لاس اچولی دی او داسې وله غاړه ورکړی ده ته به وایي چې د ده ښځه ده او ډېر تر کسان چې دی نو په ذهن کې دا خبره راځي آیا نازی اقبال بل واده هم کړی دی نو زه به تاسو ته هغه ټول حقیقت په دې ویډیو کې به ښکاره کوم خو شرط ملګرو دای دا ویډیو به تاسو پوره واچ کوئ او هغې نه پس بیا تاسو کمنټس کې خپل رائے مال راکولی شئ نو دوستانو اوس راځم په ټاپک باندې نو ټاپک نازی اقبال بل واده وکړو او که نه دی کړی خجی نازی اقبال چې دی نو جاوید فیضا سره پاتې کیږي جاوید فیضا والله طلاق ورکړی خو چې دی نو اوس چې دی نو ناجایز طلاقات دي ولې چې یو انسان والله طلاق ورکړي نو بیا چې دی نو هغې ترمنځ هیڅ نه پاتې کیږي ختم شو او بل خوا ته تاسو دا تصویر ګورئ چې د نازی اقبال چې دی نو تاسو په سکرین باندې صحیح کړو چې نازی اقبال بل واده کړی دی که نه دی کړی خو دوی کې چې دی نو هیڅ سره صداقت نشته نازی اقبال بل واده نه دی کړی چې بل واده به یې کړی وي نو دا به جاوید فیضا سره به څنګه پاتې کېده بیا خو واده دی چې کوم خاوند دی میرغضب دی که چې څوک هم دی چې چا سره هم نکاح تړلی وی نو هغه به خپل کور ته به بوتلی وه او د نازی اقبال بل واده نه دی شوی او نازی اقبال بل واده نه دی کړی جاوید فیضا سره پاتې کیږي په یو کور کې پاتې کیږي په یو ځای کې پاتې کیږي یو ځای کې خوراک سکاک ته خو بس صرف ډرامه یې جوړه کړې وه د طلاق هغه چې کوم زمونږ اسلام کې د دې شي اجازت نشته خو بس دی چې دی نو یورپ لپاره یو چل جوړ کړی یو ډرامه یې جوړه کړې وه چې هغه مقصد کې دی کامیاب شو خو جاوید فیضا وایي چې کوم خلک ما پسې خبرې کوي زه به هغې نه معاف کوم ما پسې چې څونه خلک لګیا دي زه هغه خلک نه معاف کوم نو دا خبره نازی اقبال هم کړې ده چې مونږ پسې څوک لګیا دي وي خو مونږ یې نه معاف کوو نو تاسو به څنګه معاف کوئ آیا تاسو په غلطه باندې که نه چې کوم انسان په صحیح لاره باندې وي صحیح خبره کوي نو هغه ته څوک خبر کوي هغه ټک والا جواب ورکوي چې کوم کې غلطي وي څه نقص وي څه فالټ وي نو هغه چاله جواب نه ورکوي نو بس ملګرو زما دا میسج دا پیغام و انشاءالله ډېر زر یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي تر هغې پورې زه تاسو نه اجازت غواړم د لوی الله پامان والسلام.